مقام رهبری ولایت پنجشیر در راستای خودکفایی اقتصاد باشندگان این ولایت توسعه و گسترش استخراج معادن را در اولویت قرار داده است. د اسلامي امارت د قیام نه بعد په ملي عوایدو باندې ډېر جدي توجه شوې ده او د شفاف پروسې د کنټرول لاندې دغه معادن استخراج کیږي، بیا دوی را انتقالیږي د هغه بخش ته، د بولۍ بخش ته. د معدن ریاست د دې هغه لري مسؤلیت لري چې هغوی باید د دې کنټرول وکړي او بیت المال ته کوم حق چې دغه باید وسپاري. د معدن د ریاست د کنټرول نظارت نه ورې خواته موږ یو بله کمیټه جوړه کړې ده چې په هغې کې امنیتي ارګانونه هم دي، د معدن ریاست هم ده. دوی عمل ته د معادنو په ساحې کې خپل مرکزونه لري چې د هر معدن استخراج وسي په همغه ځای کې سیل کیږي او مرکز ته راانتقالیږي او دلته په یو ډېر شفاف جریان لاندې د ټولو خلکو تر مخ، د مسؤلینو تر مخ دغه زمرود یا دغه استخراج شوي منرالونه د بولۍ ته وړاندې کیږي. وروسته له دې نه چې بولۍ شي، بیا هغه د بیت المال چې کومه حصه د هغه منظم تحویلیږي. وروسته له هغه نه خریدار خپل مواد هغه منرالونه انتقالوي. نو په دې باره کې الحمدلله موږ سل په سل اطمینان درکوو چې هیڅ قسمه درغلۍ نشته پکې، خودسرۍ نشته پکې، ټول د نظام د کنټرول لاندې دي. در نتیجه این تلاش ها به مقدار 11842 قیراط زمرد تازه استخراج شده در این ولایت با ارزش بیش از 4,770,000 افغانی در حضور هیئتی از وزارت معادن از طریق مزایده و تاجران سنگ‌های قیمتی کشور به فروش رسیده است. امروز چهارمین دور داوطلبی زمرد در تالار مقام ولایت برگزار شد که در این داوطلبی 10 جبه زمرد استخراج شده بود که وزن مجموعی زمردهای استخراج شده 9779 قیراط زمرد بود که به مبلغ مجموعی 75720 دلار امریکایی به تاجران داخلی به فروش رسید. قابل یادآوری است که در ربع اول سال 1405 ما به نزدیک به 20,000 قیراط زمرد استخراج شده از ساحه ولسوالی حصه اول و پریان به داوطلبی سپرده شده بود که به مبلغ مجموعی 4,24,000 دلار امریکایی به تاجران داخلی به فروش رسیده. مسئولان در ولایت پنجشیر میگویند که گسترش فعالیت‌های معدنی علاوه بر رشد اقتصاد محلی، زمینه استخراج و بهره برداری از 17 نوع سنگ قیمتی دیگر را فراهم کرده است. استخراج زمرد مثل هر سنگ دیگه، همونطور که از اعماق کوه‌ها و دل زمین بیرون میشه، برای چالش‌های فراوان و مزایای هنگفتی است. اوایل امارات اسلامی به حساب حاکم شده در کشور، دیگه نسبت به زمان جمهوریت فعلا برنامه خیلی شفاف است و کسایی که در معدن کار میکنن به طور شفاف دیگه سنگایی که به حساب به دست میارن میتوانند به حساب در بولی دیگه تاجرایی که به حساب حاضر در تالار میباشن بسیار با خوبی خریداری کنن و میتوانند بسیار با آسانی به کابل ببرن و انشاءالله تعالی که خوبتر است. سنگ زمرد پنجشیر برابر با سنگ زمرد کلمبیا دیگه مشهور است. دیگه نسبت به سنگ زامبیا خریداریش در دیگه کشورها بهتر است و تقاضای زیادتر کشورها از در این رابطه. ما از زمین دولت این تقاضا را داریم که در روند صادر همی سنگ‌های قیمتی ما با ما همکار شوند و مثلا کمپانیایی که UPS است، DHL است، بعضی کمپانی‌های دیگه است که سنگ‌ها را به طور بسیار خوبتر و بهتر به دیگه کشورها رسانده میتونن، ما میتونیم صادر بکنیم، اونها رو به حساب طلب بکنن، دیگه سرمایه گذاری بکنن و انشاءالله تعالی که خوبتر باز پیش باید بروه. الحمدلله بازار بسیار درست است. خارجی داخلی پیش ما میان، ما شخصا خودم هم کار میکنم. اینا چند وقت پیش 4-5 دلار من خودم کشیدم.
میگه بازار خوب داره، از خارج میبرن، ما میکشیم، بسیار به خوب بجا فروش میشه، بسیار به ترتیب اساس دیگه در کمیسیون فعلا اینجا که ما شما موجود هستیم. وقتی که بول شد بخیر از یک ختم شد باز خارجی نه پیش ما میگیرن. از این ساخت باخت بسیار راضی هستیم. امنیت خوب از فضل خدا، از نگاه امی کشیدنش، از نگاه نگاه کردنش، از نگاه امنیت از خود تا بده بسیار پر امنیت فضل خدا، هیچ کسی اما کنم مشکل ایجاد نمیکنه. در همین حال تاجران اشتراک کننده در مزایده از شفافیت و تسهیلات فراهم شده برای خرید و فروش زمرد ابراز خرسندی کرده و آن را گام مهم در توسعه این بخش دانستند.